بابای اکوڑا خټک ملک اکوڑ خان نندا کوڑی آبادی د لکونو نه هم اوریدلې ده. دغه ټولې آبادی اولنې مشر چې کوم ملک اکوڑ خانو د ملک اکوڑ خان په نوم باندې د اکوڑی نوم یې خوده شوی دی. ملک اکوڑ خان د نن نه 1402 کال مخکې د کوهاټ د ضلع کرک نه ملک جلال الدین کوم چې په اکبر بادشاه باندې مشهور دی هغه دلته کې را لېږلی و. دا چونکې یوه لاره وه، دې ته به سرای ویله، او په دې لاره باندې به قافلې تلې سن ته، او د سن نه به کابل ته، او دغه شانتې د دنیا نورو مختلفو حصو ته به تلې. په دې لاره کې به دغه قافلې دلته کې غلو لوټ کولې، ډېرې زیاتې به لوټ کېدې، چونکې دا د قافلو د دمې ځای و. دلته کې به دمه کوله، د شپې به پې غټ غټ ډاکوان راواوړېده، د ډاکوانو ګروپونو چې کوم دی هغه قافلې لوټ کولې. نو دغه ملک اکوڑ خان د اکبر بادشاه یو خاص کس و. دغه خاص کس اکوڑ خان ورته اکبر بادشاه راولېږلو، او دلته کې به د لارې حفاظت کاو. د دې لارې حفاظت دپاره هغه دلته کې آباد شو، او د هغه نه بعد چې کومه دی د کال 1541 کال نواله تر وسه پورې دا اکوړی چې کومه دی په لکونو آبادۍ ته رسېدلی دی. ملک اکوڑ خان د پښتو یو مشهور شاعر، جنګیالي، او یو ښکاري خوشحال خان خټک نیکه، او د ملک شاباس خان پلار و. خوشحال خان خټک د دې خاورې د ازادۍ دپاره بېپناه محنتونه او کوششونه کړي دي، او دا خاورې د مغولو نه چې کومه ده ازاده کړې ده. چونکې خوشحال خان خټک ته دا ازادي چې کومه ده ډېره ګرانه پرېوته، ولې چې هغه کې د ده هغه د خپل کور خلک چې کومو د ده خلاف و. نوموړي خوشحال خان خټک ته الله تعالی د تورې د فن سره سره د قلم صلاحیت هم ورکړی، او د هغه په قلم کې الله تعالی بېپناه زور ایښی و. په دې وجه باندې د تورې د زور سره سره چې کوم دی خوشحال خان خټک د دې خاورې سره د مینې د پیدا کېدو دپاره، او د دې خاورې د ازادۍ دپاره، د وخت ظلمو دپاره چې کوم ده بېپناه شعر و شاعري کړې ده، کومه چې په دې دور کې هم یو ځانګړی نوم لري. خوشحال خان خټک د ښکار ډیر زیات شوقي و، نو ځکه د شعر و شاعرۍ سره سره او د تورې د مهارت سره سره خوشحال خان خټک جنگی اسونه ساتل او ښکاري بازونه ساتل چې کومه ده یو خوښه مشغله ګڼله، او هر وخت به د هغه سره چې کوم دی قیمتي اسونه او قیمتي ښکاري بازونه موجود و، او هر وخت به هغه ښکار کاو. خوشحال خان خټک د اکوړي د چشمه کلي د شنو غرونو په ښایسته لمن کې دفن دی. دا وخت زه موجود یم د اکوړي په اخوندین بابا زیارت کې، کم چې د زیارت کاکا صاحب استاد هم تیر شوی، نو دن نه ورځو تاسو ته مخکې هم د اخوندین بابا چې کوم مزار دی هغه ښایو. دا وخت د اکوړي په یو کلیوال ماحول کې موجود یم. د مرغو اوازونه دي، هر طرف ته شنه شنه فصلونه، او دغه شانتي شنه شنه باغونه تاسو ته ښکاري. تاسو یې وګوره، یقینا روح ته یو عجیبه شانتي سکون ورکوي. تاسو دا ویډیو وګورئ، مخکې پکې نور مقامات هم تاسو ته خیمه کوشش کوم، خو اول دا کلیوال ماحول تاسو لږ شانتي وګورئ، بیا مخکې هم ځو خبرې هم کوو، او دغه شانتي کلیوال ماحول تاسو ته ښایو چې ننم ذهن فریش شي د دې ویډیو په کتو سره.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ملګرو زیم انصافی اوسنګ چې تاسو ته پته ده علاقه تاسو ویني تاسو ته پته لګیدل وی چې دا زکم زکه ولاړې مده وخت او دا داسې عجیبه خاور داسې غیرتی خاور او داسې عجیبه علاقه ده. د دې حواله سره که تاسو سره هر څومره معلومات شریک کوم هغه کم وي ځکه په دې علاقه کې ډېر یو عجیبه عجیبه مخلوق تیر شوی دی. دې نه علاوه چې کوم دی داسې عجیبه عجیبه کارنامی اصل کې د دې علاقې نوم خود حسن دره خو دا د نن نه څو سوه کاله مخکې چې کوم دی دې علاقه کې چې کوم دی دا مخامخ تاسو ته ښکاري هغه څوکه درته ښکاري دا په دې ډسټرکټ نوشهره کې د اکوړي سره تړلې علاقه ده. ډنګ ډنګ هم دې ته ویلی کېږي او نوم یې حسن دره دی. د خلکو بیروستو حسن دره نوم ایښی دی خو دغه مخامخ چې کومه څوکه تاسو ته ښکاري دا وګورئ دا ښه دا ټاپ چې تاسو ته ښکاري دې باندې ټاور دی دا پنځه شپږ میاشتې مخکې جوړ شوی دی نه مخکې دلته هیڅ هم نه و. دلته کې په دغه څوکه باندې پخوا په زمانه کې څه ټایم کې چې کمیونیکیشن دور نه و دغه شانتې ټیکنالوژي نه وه او دغه شانتې موږ سره ذرایه نه وي انسان چې کومه دی هغه به په مختلفو طریقو باندې د یو بل خبر اغستو خیر خبر به اغستو. دې دپاره دلته کې وایي انګریزانو د ځایي خلکو نه ما معلومات حاصل کړی دا خلک وایي چې دلته کې انګریزانو بره او هغوی سره غټ غټ ډولونه وو هغه ډولونه به وهل او دا علاقایي د ګورئ زره تخیمه دا ښکته علاقې ډېرې لرې لرې پورې به وایي د دې ډولونو آواز تلو هغه خلک به په دې ډولونو باندې خبرېده دوی به خبرول نو هغه ډولونو به ډنګ ډنګ کاو نو په دې وجه باندې د علاقې دې خلکو او د نورو خلکو په دې علاقه باندې چې کومه دی ډنګ ډنګ نوم کې خو ډنګ ډنګ باندې مشهوره وه تر اوسه پورې خو اوس هم دا په ډنګ ډنګ باندې مشهوره ده دا علاقه. د دې علاقې داسې خصوصیت دی که چېرې زه تاسو ته ویم کنه دې کې الله تعالی داسې قسم غیرتي ځوانان او داسې زلمي پیدا کړي دي دې خاورې داسې مخلوق زیږولی دی چې د دې خټک نامې نوم یې روښانه کړی دی. دې نه علاوه دلته کې خوشحال خان خټک دی دا که زه تاسو ته وښیم دا تاسو ته ښکاري دغه ځای کې دا مخامخ دا وګورئ دا دا زومینګ مې کو لګ لګ کورونه ښکاري نور د غر نه پناه دي دې ته په موټر سایکل باندې لس منټه لار ده د دې ځای نه لس به هم نه وي زویم انشاءالله کمه وي ځکه مخامخ دی. دلته کې د خوشحال خان خټک مزار دی. خوشحال خان خټک هغه عظیمه هستي تیره شوی په دې علاقه باندې هغه عظیم جنګیالی او هغه شاعر تیر شوی دی چې شاعر سره سره داسې یو انسان و کنه چې د ښکار هم شو کې په دې غرونو کې به ډېر زیات ښکار کړی یقینا دې خاورې ډېر مخلوق وخوړو او زمنګ نه هم پاتې ده نن موږ ته الله تعالی دا همت راکړی چې پی ګرځو والله عالم چې کلم پوره کیږي او مړه کیږو او کله د دې ځای نه ځو نو دا به تر قیامته پورې دا خاوره او د علاقې قایمې وي خو انسانان یې قسم قسم انسانان په دې رال او لاړ او تیر شو او بیا به هم راځي او نور به هم تیری تر څو پورې چې دنیا قایمه وي انشاءالله. نو خبره مې کوله د خوشحال خان خټک. خوشحال خان خټک هغه عظیمه هستي وه هغه عظیم جنګجو تیر شوی دی هغه انسان تیر شوی دی چې د پښتنو خاورو د پښتني خاورې د ازادېدو په باره کې ډېر کوششونه کړي د پښتني خاورې ازادېدو کې د هغه ډېره غټه کارنامه او غټ غټ یعنی د هغه غټ غټ کردارونه دا خاورې د داسې خلکو نه آزاده کړي د مغولو نه آزاده کړي ډېر جیلونه هم پکې خوړلي او د دې د کور خپل خلک چې وو هغه هم د ده خلاف شوي په دې جنګ کې دا جنګ هغه ته سخت په دې وجه شو چې هغه ټول خپل خپلوان چې کوم دي د خاندان هغه د ده خلاف وو د مغولو سره میلاو او ده پکې ډېر جیلونه هم سکلي. دې نه علاوه دا مخامخ غر چې تاسو ته ښکاري دا دې نه آخوا چې کومه دی دې غر ته چې وخیږي نو تقریبا نږدې د کاکا صاحب زیارت دی. کاکا صاحب هم د الله تعالی ډېر غټ ولی بزرګ تیر شوی دی او اوس هم زیارت دی او ډېر عقیدتمند دي په دې علاقه کې په دې خواوشا کې هغه نه آخوا چې کوم دی هغه غر ته چې وخیږي بادر بابا مزار بادر تخکاری دې نه ورپسې آخوا په دې ولی کې د بادر با دغه نه آخوا چې کوم دی په دې لیکه باندې د بادر بابا پلار مس بابا دی دا بادر بابا د کاکا صاحب پلار او مس بابا بیا د بادر بابا پلار دی یعنی د کاکا صاحب نیکه دی او بیا کدا سی دی بل سیټ ته منګه سوچو کو نو په دې سیټ باندې فقیر بابا پروت دی او ته دی خو خوشحال بابا پروت دی. نو دا غرونه چې کوم دی دل الله تعالی یو داسې مقام ورکړی دی په دې وجه باندې دای خو
د اکوړي د سین غاړه تاسو ګورئ یو داسې عجیبه ماحول یو یخه هوا پکې لګي ګرانو کتونکو یقینا دلته کې د بنده نه هغه ټول ټینشنونه او غمونه چې کوم دی په یو ساعت کې لرې کیږي.